حضرت داؤد علیہ السلام به یو دعا کوله. څه دعا به کوله؟ لاس په پورته کړ، دعا به کوله، و یا رب کدی داؤد د جبه په ځای باندې په دې بدن چې څومره ویښته دي دا ټول ویښته دوه دوه جبې شي، هر یو ویښته دوه دوه جبې شي، او شپې او ورځ د تا د نعمتونو شکر ادا کوي. دا سیدنا داؤد علیه السلام د تا بیا هم شکر نشي ادا کوله. دا د حضرت داؤد علیه السلام دعا وا. حضرت امام اوزاعی رحمت الله علیه یو غټ محدث تیر شوی دی. امام اوزاعی صاحب د امام صاحب د زمانه دی، غټ محدث تیر شوی دی، فقیه دی. د فرمایي یو سړی ما سره کېناستو، ما ته وایي چې زما دا عادت دی زه ګرځم په علاقو باندې، په ښارونو باندې، په ملکونو باندې، په کلو په کوڅو باندې، چېرته ما ته څوک یو نیک سړی یاد کړي زه ورځم ورسره کېنم چې ما ته صحبت میلاو شي. نو د ده بیان دی چې امام اوزاعي رحمت الله علیه یوه ورځ زه په ځنګل کې را روان وم. ځنګل کې یوه کوټه دی، یو سړی ناست دی، نه خو یې لاس شته نه یې خپې شته، او په سترګو باندې هم ړوند دی. دی وایي یا ربه زه د تا حمد کوم، داسې حمد کول غواړم چې دا کل خلق را غونډ شي، د هغوی برابرتیا سره زما حمد ته حمد وویلی شي. ای زما ربه زه تا ته شکر وباسم که د تا کل بندگان را غونډ شي او شکر ادا کړي، زما دا یو بنده شکر چې له هغوی نه زیات وي. دا دعا یې کوله. زه نږدې ورغم، ما ورته وی چې ای د الله بنده ته ما ته دا ووایې چې دا دعا تا ته الهام شوې ده الله له جانبه، الهام شوې ده درته چې ته داسې ښایسته انداز کې دعا کوې او ته شکر په څه باندې ادا کوې؟ نه خو تا لاس شته، نه خو تا خپې شته، نه ستا سترګې شته، نو ته شکر څنګه وباسې؟ ما عزتمندو څه جواب یې راکړو؟ وایي زه د رب شکر په دې ادا کوم چې زما رب زما ګناهونو باوجوده په ما باندې آسمان نه اور نروروي چې ما پې وسېځي. زه د خپل رب شکر په دې ادا کوم چې زما رب زما ګناهونو په وجه سره په ما باندې غر نر گزاري. زه د خپل رب شکر په دې وجه سره ادا کوم چې زما رب زما ګناهونو باوجوده په ما باندې زلزله نه راولي، ما په ځمکه کې نه خښوي. ما عزتمندو قدرمندو ګوره لاس نشته، خپې نشته، سترګې نشته، او بیا هم د رب شکر ادا کوي. او یو خوا مونږه چې لږ غوندې تکلیف راشي بیا مونږه آسمان په سر اخیستی وي. ما د ټولو اولیاو امام حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه قدس سره النورانی فرمائی مصیبت چې راځي انسان باندې درې وجوهاتو سره راځي. دا واورئ، درې وجوهات. یو انسان ته چې الله تکلیف ورکوي، مصیبت ورکوي، درې وجې لري. دا تکلیف دا مصیبت درې وجو سره راځي. نمبر 1 اولنۍ وجه دا دی الله ګناهونو په وجه سره یو انسان په تکلیف کې گیر کی، ګناهونو په وجه سره. اوس د دغ سړي د ګناهونو په وجه سره نه خاصه شی دی چې دی به دې تکلیف دې مصیبت باندې خلقو ته شکوې او شکایتونه کوي. کم سړی چې الله ګناه په وجه سره په تکلیف په مصیبت کې واچوي، د ټولو اولیاء سردار شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه فرمایي نه خیدا دا چې دی به کله یو ته دننه کېږي، کله به بل ته دننه کېږي او شکوې شکایتونه به کوي. او مونږ کوو، مونږ ټولو کې دا عادت. فرمایي یو مصیبت چې راځي په دې وجه سره راځي. دویم یو انسان ته تکلیف را رسی، یو انسان ته مصیبت را ورسیږي،
نو هغه الله رب کریم دته دې د پاره ورکوي چې د کوم ګناهونه کړي دي الله یې هغه ګناهونه په ختم کړي، ګناهونه په ختم کړي. ولې؟ حدیث شریف دی چې کله یو بنده ته تکلیف ورسی الله یې په دې تکلیف سره د ګناه معاف کړي او الله رب کریم یو درجه اوچته کړي چې تکلیف ورسی. فرمای دریم چې الله رب کریم خپل بندگانو ته تکلیف ورکړي، څه مصیبت ورکړي، څه پریشانی ورکړي، څه ټینشن ورکړي، فرمای څه دې پاره ورکړي؟ فرمای په دې ټینشن سره، په دې تکلیف سره، په دې مصیبت سره رب کریم د دغه بندا درجات اوچتوي. درجات حدیث شریف ته د ټولو مؤمنینو مور حضرت عائشہ صدیقہ رضی الله تعالی عنها فرمای چې ازغه ولې نوي چې چا په خپه کې دا ازغه هم لاړ شي کنه په دې ازغي سره الله رب کریم په جنت کې و درجه اوچته و. فرمای نو چې بیا نور تکلیفونه سړی ته میلاویږي نو په غیب الله بنده ته څومره مقام ورکړي. او ما عزت مندو افسوس دا دی نن کا زما صحت وی ما شکر دے، نن کا ما سره دولت وی ما شکر دے، نن چې زما اولاد وی ما شکر دے. کدی شیزونو کې مونږ ته لږ ډیر کمای راغی بیا مونږ شکر نشته.